बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम مونږ اپریټر اوورلوډینګ دا سٹارټ کړی و. مونږ سره په باینري کې نه صرف ریلیشنل اپریټر دی، نه صرف مونږ سره ارتھمیټک اپریټر دی، بلکې مونږ سره پکې ریلیشنل اپریټر هم شته. ارتھمیټکس کې مونږ باینري پلس او باینري ماینس وکړو د سټرینګ ډیټا لپاره او د نیومریک ډیټا لپاره. د ملټیپلیکیشن او د نور چې دی دا سیم صرف اپریټر ساين پکې بدلو او ما سي کور بر سره کی. اوس د سټرینګ ټایپ ډیټا لپاره زه تاسو ته نورمالي مونږ سره ارتھمیټک او چې کوم ریلیشنل اپریټر دی، ریلیشنل اپریټر کوم قسم کار کی. کله چې زه اول خدا چې ریلیشنل اپریټر پیژنو څه شی دی. ریلیشنل اپریټر ګوره مونږ سره چې په ریلیشنل سټیټمنټ کې کوم اپریټر استعمالیږي. اوس ریلیشنل سټیټمنټ شه دی ریلیشنل اپریټر. ګوره دلته مونږ سره چې کوم ریلیشنل اپریټرز دی، اول زه تاسو ته د ریلیشنل دا مونږ سره په نیچر کې شي باینري. دا ریلیشنل اپریټر په نیچر کې مونږ سره باینري. څه مطلب باینري؟ دغه لپاره مونږ سره د دوه اپرنټ ریکوایرډ دي چې دا اپریشن وکړي. په دغه ریلیشنل اپریټر کې کوم اپریټر دي؟ دا مونږ سره پلس ایکول، ډبل ایکول، پلس ایکول نه دی، ماینس ایکول هم نه دی، ډبل ایکول، greater equal, less equal, not equal. اوس دا پلس ایکول دا څه دی؟ دا مونږ سره شارټ هینډ ارتھمیټک اپریټر دی. دغه مونږ څه یو؟ دا مونږ سره دام باینري اپریټر دی، خو دا مونږ سره شارټ هینډ ارتھمیټک اساینمنت اپریټر. مطلب دغه دوړو کمبینیشن نه. دا اوس مونږ سره برابر چې کله مونږ یو سټیټمنټ لیکو، فار ایگزامپل ما ولیکلو چې a b equal to 10، دا مو سره داسې شولو. دا څه مطلب دی چې a is equal to a plus 10، دا دوړه سټیټمنټ برابر دي. نو دا بیل شی دی. مطلب دا دغه نه مونږ سره کوم ریزلټ روسی دا ضروری نه چې دا شی وي دا بول وي. بول مونږ سره کوم ټایپ ډیټا وي چې مونږ سره بول اصل کې بولین نه وتلی دی. په دغه کې دوه قسمه ویلیو راتلی شي، یا به دا ټرو وي یا به یو فالس وي. نورمالي کله چې مونږ کمپیریزن کو د یو دوه کوانټیټي، د یو دوه ویلیو یا د دوه آبجیکټ، د کمپیریزن د لپاره چې کوم اپریټر استعمالیږي هغه مونږ سی یو مونږ ریلیشنل اپریټر یو کمپیریزن کړل. اوس کمپیریزن فار ایگزامپل ما ولیکل چې a ډبل ایکول ټو b. اوس دا به څه وي؟ دا دوه پوسیبیلیټي، دا به یا ټرو وي یا به څه وي یا به فالس وي. مطلب دا که په a کې فار ایگزامپل ما 10 واچلو، په b کې ما څه واچلو 12، نو په دغه کیس کې دا څه شو؟ دا فالس شولو. فار ایگزامپل دلته ما په a کې څه واچلو 100 مو واچلو، په b کې مو څه واچلو، په دغه کې مو 100 واچلو، نو په دغه کیس کې د کمپیریزن به موږ سره څه ریزلټ راځي؟ ټرو راځي. بیا دغه نه علاوه فار ایگزامپل ما ولیکلو چې a not equal to b. اوس دا a او b کې به څه ویلیو وي؟ کدا ټرو موږ سره مطلب دا سټیټمنټ دا اولنې کې زه وکسم، نو اولنې کیس کې به موږ سره څه وي؟ دا به ټرو وي په دغه کیس کې. او که په دغه سیکنډ کیس کې وکسم، نو په دغه سیکنډ کیس کې به موږ سره څه وي؟ دا به فالس وي. دا سي موږ سره a greater than b، دا مې موږ سره څه ریلیشنل اپریټر دی. اوس کدا دلته تاسو وکسو نو موږ څه کو؟ موږ دا نورمالي په نیومریک ډیټا باندې دا کمپیریزن کو. که فار ایگزامپل په دغه کې ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې a، دا a څه شی دی؟ دا یو سمپل ویریبل نه دی، بلکې دا څه شی دی؟ دا موږ سره یو آبجیکټ دی. په دغه a کې ما سره څه دی؟ یو ډیټا ده او هغه ډیټا د سټرینګ ټایپ ده، هیلو. ما سره بیا b څه شی ده؟ په b کې مې ما سره هیلو ده. اوس دا a او b کوم وکړو دواړه څه دي؟ دواړه سټرینګ دي او دواړه مو سره د سیم کریکټر دي، سیم نمبر اف څه پکې دی، سیم نمبر اف کریکټر پکې دي. په دغه کې کیس نشي کتل، نمبر کتل شي. نو په دغه کیس کې که زه اوس ولیکم چې فار ایگزامپل a ډبل ایکول ټو b، نو دا به مولا څه راکوي؟ دا به مولا ټرو راکوي که نه؟ دواړه مې ما سره ایکول دي. که فار ایگزامپل د هیلو نه مخکې وروستو بل شی ولګېدو، دلته ما څه ولګالو؟ ایس ورسره ولګالو په دا لاندې کې، نو دا به مولا څه راکوي؟ دا به مولا فالس راکوي. نو اوس د سټرینګ ټایپ ډیټا د کمپیریزن لپاره د ریلیشنل اپریټر چې کوم اوس دا دلته چې دا کوم دا اپریشن ما ولیکلو، د څه شي لپاره ما ولیکلو؟ د a او د b لپاره. او a او b موږ سره څه دا موږ سره یو آبجیکټ دی، نو دا موږ سره بای ډیفالت نه دی ډیفاین، دا به مولا په دغه باندې ایرر راکوي. که زه دا اوس کمپیټیبل کام با خبره نه، که زه دا اوس کمپیټیبل کام چې زه دوه سټرینګ سره په ایکول اپریټر باندې کمپیر کم، او د کمپیریزن بعد نورمالي ګوره مونږ کلم چې کمپیریزن کو دغه دوه ریزلټ یا مونږ سره 0 وي یا مونږ سره 1 وي.
مطلب چې 1 راشي نو اټ مین مونږ وایو چې دا ټرو دی او چې دا مونږ سره 0 راشي مونږ وایو چې دا فالس دی د ټرو د فال په بیس باندې بیا مونږ چې کو ډیسیژن میکینګ کو کمپیریزن نورمالي مونږ سره په هغه سټیټمنټ کې استعمالېږي چې کله مونږ ډیسیژن اخلو مطلب مونږ سره یو سنگل پوینټ ته او په کې دوه پات دي په دغه دوه کې سلیکشن کړل د ټرو د فالس په بیس باندې دغه لپاره مونږ چې استعمالو د ریلیشن اپریټر د کمپیریزن اپریټر استعمالو اوس دا ډیفاین شوی دی د بلټ ان ټایپ لپاره څه مطلب د بلټ ان ټایپ لپاره یې مونږ سره فار ایگزامپل انټیجر ټایپ ډیټا ده فلوټ ټایپ ډیټا ده لانګ ټایپ ډیټا ده دغه نه علاوه ډبل ټایپ ډیټا ده دا اوس د ریلیشنل اپریټر د نیومریک ډیټا لپاره چې دی دا ډیفاین دي چې سره دا کمپیر کی او توله شیر کی یا له ټرو ریزلټ تیر کی یا له شیر کی یا له فالس تیر کی اوس مونږ غواړو چې دا چې وکړو دا چې کوم ریلیشنل اپریټر دی دا مونږ د سټرینګ ټایپ ډیټا لپاره د سټرینګ ټایپ ډیټا لپاره چې کو د سټرینګ ټایپ ډیټا لپاره دا مونږ کمپیټیبل کو کمپیټیبل مونږ چې ته یو کار ور سره کی مطلب دا چې دا مونږ سره زه ولیکم چې A double equal to B دا اوس یو کمپیریټیو سټیټمنټ دی په دغه کمپیریټیو کې که فار ایگزامپل په A کې سټرینګ وي او په B کې سټرینګ وي کدا زه ډایرکټ ولیکم نو دا مولا په دغه باندې ایرر راکوي چې زه نه پیګم چې زه څه وکم نو مونږ دا نه پیدل دا چې کوم دی دا کوډ ډیفاین شوی دی د بلټ ان دا چې کوم مونږ سره نیومریک ډیټا ده دا به زه ری ډیفاین کوم دغه ری ډیفینیشن ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو اپریټر overloading دغه ته مونږ یو اپریټر overloading اوس دا اپریټر overloading مونږ overload کوو د څه شي لپاره دا object لپاره په دغه object کې مونږ سره مختلف ټایپ ډیټا کېدای شي اوس دا object مونږ د کوم ټایپ object د string ټایپ یو کلاس جوړو او دا هغه لپاره مونږ شي کو مونږ دا overload کوو هغه نه بعد به مونږ سره شیر وشي مطلب دا زه به یو کلاس جوړ کړم دلته بیرته فار ایگزامپل ولیکم جنرالایز ما جوړ کړلو د ټیسټ په نامه باندې یو کلاس په دغه ټیسټ کلاس کې مو دلته د string ټایپ ډیټا مونږ په کریکټر ری باندې مخکاله شو فار ایگزامپل دلته مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې میسج یا ان ا یا شیم ورکو لیټس چې دا میسج شولو دا مو 100 سایز ولا ورکو مطلب 100 کریکټر د string ټایپ ډیټا په دوزه کې راتلای شي لاندې بیا ما په پبلک باندې چې وکړلو د لیول چینج کړلو د پرایویټ نه مچ کړلو پبلک مکړلو دلته مو سره فنکشن دی یو فنکشن به زه چې لپاره واخلم د ډیټا لپاره سیټ فنکشن ما واخستو چې لپاره په د میسج کې ډیټا راوستو لپاره دویم فنکشن زه چې لپاره اخلم زه اخلم د ډیسپلی لپاره دغه نه علاوه ما سره دا اوس چې کوم کمپیریزن لپاره او ما څو چې په کمپیریزن کې موږ سره کوم ریزلټ راسي په کوم فارم کې وي په ټرو فالس کې وي ای ټرو فالس د لپاره موږ څه لیکو موږ بول لیکو کنه ما بول ولیکلو ای بول نه بعد دای مطلب ریټرن ټایپ شولو دلته به زه اپریټر ولیکم اپریټر نه بعد به زه څه ولیکم دلته به زه لیټ چې ډبل ایکول کوم امپلیمنٹ کوم دا ډبل ایکول شولو او په دغه ځکه چې د کوم ټایپ فار ایگزامپل د ټیسټ ټایپ مو سره کمپیریزن کیږي مو بدل ته څه ولیکلو لیټ سم د ټیسټ ټایپ دای مو سره ډیکلیریشن شولو د څه شي لپاره او دا مودیل ته بند کړلو اوس دا کلاس چې کلم ز object واخلم فار ایگزامپل دلته مو شو کړو په مین فنکشن کې دننه د کلاس موږ سره سنامه ا کلاس نامه ټیسټ دلته مو ولیکلو object 1 او بیا مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې object 2 اوس په object 1 او په object 2 کې به موږ سره چې وي د موږ به چې ولیکو فار ایگزامپل ما ولیکلو object 1 او په دغه سیټ باندې به چې وشي په دغه ځکه به زه په دغه کې string ولګم په پیرامیټر کې ا string به ما سره راشي دلته به سیټ شي بیا مې چې وکړلو ما ولیکلو چې object 2.set په دغه باندې بنځ دلته string ولیکم به ما سره سیټ شي نو موږ سره د میموري د دوړو object لپاره object 1 او object 2 لپاره انیشلایز شوله بیا کوم غوړو چې دا مخکې د چشي نه کمپیریزن نه موږ دا ډیسپلی کو نو په ډیسپلی فنکشن باندې موږ دا چې کالای شو ډیسپلی فنکشن به کال کو د دوړو object سره په ډاټ اپریټر باندې خو ډیسپلی نه مخکې موږ چې کو موږ کمپیریزن کو نو دلته به چې ولیکم زبا if statement ولیکم په if statement کې مو نه ولیکلو چې فار ایگزامپل د object 1 چې کوم دی دا ډبل ایکول دی د چشي د object 2 اوس په دا قتل شي په کوم ځای کې چې په کوم ځای کې دا فنکشن موږ امپلیمنٹ کړی دی اوس په دغه ځای کې په دغه سټیټمنټ کې په د if بلاک کې دننه دوه قسمه پوسیبিলিټی دي یا به ما سره 0 روس یا به 1 روس یا به ټرو یا به فالس دي که فار ایگزامپل دا دواړه برابري دغه نه لاندې به سټیټمنټ ولیکم چې string شي string equal دي ما سره چې string equal شول دا میسج مو ورکړلو دغه نه بعد به زه په else کې به چې ولیکم زه به ولیکم سی اوټ او په دغه ځای کې به ولیکم چې string different مطلب equal نه دي دا موږ سره شي different دي اوس دا کوډ دی رابو شو دلته به زه تاسو ته په کوم ایډیټر دی په ایډیټر کې بیرته وخوم
ایډیټر لراولو په ایډیټر کې موږ د سټرینګ ټایپ الته مو جنرالایز ټیسټ نامه ورکړي دلته مو ولا ما سټرینګ نامه ورکړي په دغه کې مو د کریکټر ټایپ ارې جوړه کړي 100 سایز ولا سیټ سټرینګ فنکشن باندې به مو سره شي راشي ډیټا به کې راشي اوس دلته مونږ چې کو کوم غوړو چې دا ډیټا ډیسپلی کو کومه ډیټا نو د پر به ډیسپلی فنکشن واچوم اوس مونږ دا ډیټا د ډیسپلی کې دوه فنکشن پکې دوه ځکه نه چې لازم به تاسو ته پکې واچوم تاسو ته کلیر شي مو چې ولیکلو چې وایټ ډیسپلی دا فنکشن ما ډیکلریشن سره دلته مطلب انسایډ دی کلاس کې مو ډیفاین هم کړلو ډیفینیشن نه بعد به دلته ولیکم سی اوټ دلته به ولیکم چې سټرینګ او دغه نه بعد به زه چې وکم زه به ولیکم د سټرینګ چې کوم ویریبل د str او دغه نه بعد به زه دلته endl ولیکم ځکه چې ملټیپل سټرینګ زه به پرینټ کوم دا فنکشن هم پکې مونږ اډ کړلو اوس به لاندې راشم مونږ چې کړی دی په پیله کې مونږ آوټسایډ دی کلاس چې دا کوم د سټرینګ ویریبل مونږ جوړ کړی دی دغه کې مونږ ډیټا کاپی کړی دی دغه لپاره مونږ یو بلټین فنکشن استعمال کړی strcpy په strcpy فنکشن باندې به مونږ چې وکړو د یو سپیسیفیک سټرینګ لوکیشن نه به یو بل سټرینګ لوکیشن ته د سټرینګ ټایپ ډیټا کاپی کو بس دغه لپاره مونږ سره ولګوه دلته مونږ سره مونږ د اپریټر 𝓲𝓵 مونږ دلته ایکسپلین کړو کنه دلته مونږ د ډیسپلی فنکشن دی دا پکې اډ کړلو بیا به لاندې راشم دلته په دغه باندې مونږ سره الریډي strcpy فنکشن دی چې په دغه کې کوم سټرینګ انفارمیشن راشي دا به دلته د str چې کومه ارې ده سټرینګ ارې مونږ بره جوړه کړې ده په دغه سټرینګ ارې کې به اساین شي لاندې براشم لاندې مونږ شي کړی د ډبل ایکول اپریټر باندې مونږ شي کړی کمپیریزن کړی یو مونږ سره ګوره دلته اوما خبره راغله کومه خبره راغله چې مونږ سره نورمالي د ایکول په دوه سایډو باندې سټرینګ دی یو په لیفت یو په رائټ باندې په لیفت سایډ باندې ډایرکټلی مطلب اکسیسیبلی اکثر مونږ چې د آبجیکټ لیکلو ضرورت نه وي په رائټ سایډ باندې چې کوم وي دغه ټیم کې پاس کیږي از ا پیرامیټر په دغه کې چې دلته ته آبجیکټ لڅ نامه ورکړي ته به هماغه نامه ورسره لیکي دلته مونږ دغه ایس ورکړی نو دلته مونږ سره شی راشي دلته مونږ سره ایس ورسره لیکلی مطلب دا چې دا د ایکول د ډبل ایکول په رائټ سایډ چې کوم سټرینګ دی دا را کاپی شو په دغه ایس کې راغلو په دغه ایس کې کوم ځای کې اساین شوی دی دا مونږ سره په str یو لوکیشن دی په str کې اوس دا دواړه مونږ په strcmp string compare دا بلټین د string لایبرری یو فنکشن دی په دغه باندې دواړه کمپیر کا مطلب دا برابر نو مونږ سره به څه راشي دلته به 0 راشي کمپیریزن او که نه برابر نو مونږ سره به څه راشي دلته به 1 راشي ګوره دوه سټرینګ دي دواړه سټرینګ کمپیریزن وکي کله هم چې د دغو په منځ کې ډیفرنٹ نه وي مطلب سیم وي نو دلته 0 راشي که ډیفرنٹ پکې وو نو مونږ له به څه راکوي دلته به 1 راکوي او دا 1 او 0 څه دی بولین ویلیو ده کنه دلته مونږ ریټرن کړی څه دی یا به 0 یا به 1 دا 0 1 مونږ سره څه دی دا بول ټایپ مونږ سره ډیټا ټایپ دی دلته مونږ څه ورکړلو دلته مونږ د سټرینګ کې دوه سټرینګ ورکړل هلو او هلو کدا زه کیس سنسټیو نه کوم مثال دا زه داسې کوم اوس دا دواړه مونږ سره څه دي دا به زه اوس کمپیریزن وکم په دغه کمپیریزن باندې به ما سره کدا سټرینګ برابر نو مونږ سره به دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي کنه وی برابر بیرته زه په دوړو کې سو کې مونږ سره به دا سټرینګ ایگزیکیوټ شي روبشن دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې کوم ځای کې مونږ سره سینټیکس لینکینګ یا لوجیکل ایرر وی هغه مونږ ته وخی نشته پکې دا به زرن کم چرن مکړلو نو دلته مونږ سره رن ما نکړلو بیا ما کمپایل کړلو رن به کم پرن باندې مونږ له شیر راکړلو string not equal اوس په وارګه په سیم کې وکسو string مونږ سره equal کې دا اټ مین چې دا کیس سنسټیو دی کله چې تاسو سره چې وي د سیم کیس ولا string وي د سیم سایز ولا string وي نو دا به مونږ سره چې وي د دغه کمپیریزن چې وشي نو مونږ سره به دغه ریزلټ چې را درومي دا به مونږ سره ایکول راسیو که مطلب دا سټرینګ کې کیس ډیفرنٹ شولو بیا به مونږ سره لیټسټ په دغه کې مونږ دا لاست کومه ویلیو دا او والا دا پکې ما غاټه کړله ریکمپایل کام ځکه چې کوډ کې ما چینج وکړلو بیا ریرن کام چې ریرن شولو نو دا مونږ سره بیا د چشي د کیس په وجه باندې دا سټرینګ مونږ سره نه ایکول نو نورمالي کلم چې تاسو د کمپیریزن کې د دغه کمپیریزن د پوره مونږ سره چې کله مونږ په دغه کمپیریزن کې
همدا شکل کې همدا سیم طریقې باندې موږ چې کړای شو د ناٹ ایکول ولا هم امپلیمنٹ کولای شو د ناٹ ایکول هم په همدا طریقه باندې مطلب همدا فنکشن پکې استعمالیږي صرف پکې اپریټر چینج کیږي دغه نه علاوه موږ سره چې کومه ګریټر ایکول دی دا ګریټر ایکول هم موږ په همدا طریقه باندې همدا سیم طریقې سره چې کولای شو صرف اپریټر پکې چینج کیږي دلته ور سره میسج چینج کیږي زه به تاسو سره د پروګرام شیر کوم دا پروګرام باندې به تاسو وکړو فار ایگزامپل د ما سره چې دوه سټرینګ دي دلته چې سټرینګ 1 چې دی دا ګریټر دی د چی نه د سټرینګ 2 نه نو که دا ګریټر وي خو ما سره به دا فرست سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي کني دا الټرنیټ ګریټر نه ممکن دی چې سمالر دی نو ما سره به سټورنټ شي ګوره زیر ته ایگزیکیوټ کام به ته خو هم کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد ما چې کړو دا مرن کړلو چرن مکړلو s1 او s2 دا چې دی یا برابر دي یا ته غټ دی نو مونږ دغه سټرینګ چې کوم الفابet دي دا کاونټ کو دا کې څومره کاونټ ورډز دي 15 په دغه کې 15 دي نو نمبر اف کریکټر په بیس باندې دا ما سره چې دا ایکوال دي نو مونږ سره کاو کسو فور ایگزامپل دلته سمالر چې کوم هغه دی په دغه کې اوس کاو کسو دا 1 مونږ په کوم په فرست ځای باندې لیکل دا 1 کم دی د چینا د ټونه یا برابر دی خو کم دی کنه دا به مونږ سره چې ورکی دا به کنډیشن ټرو کی ګوره فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد مرن کړلو چرن مکړو s1 دا چې لیست دی د چینا د s2 نه او لیست دی کنه دلته تاسو کتای شو دلته ما strcmp ولا فنکشن دی دغه کې چې مونږ چې لیکو په پیله کې مونږ ډبل ایکول ولیکلو په ناٹ کې دلته ناٹ ته پاره مونږ سره د ایکسکلیمیشن مارکس ته ناٹ ته پاره بیا ډبل ګریټر ایکول د پاره مونږ سره ګریټر ایکول او لاندې چې کوم لاجیک ته لاجیک کې بم دغه کې ته چې کې او ما چې کوم اپریټر دی هغه اپریټر بلی کې هغه نه بعد مونږ سره دا کار کی نو دا مونږ سره کمپیریزن اپریټر دی چې دا مونږ د سټرینګ ټایپ ډیټا د پاره سره استعمالاله شو دا اوس دوه آبجیکټ دي دا دوه آبجیکټ ز کمپیر دواړه ما انیشلایز کړل او دواړه سره کمپیر کام د کمپیریزن نه بعد کدا برابر وي نو ما سره به دا فرست سټیټمنټ رن شي یا دا مونږ سره دا فرست چې کوم آبجیکټ دی دا وړوکی وي د سیکنډ نه بیا به مونږ سره فرست ورنه چې کوم سیکنډ آبجیکټ دی مونږ سره به دا سیکنډ آبجیکټ رن کیږي نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو